ډیر د افسوس خبره ده عافیه صدیقی چې زمونږ استاد د ټولو یو مسلمان خور ده او ډیر زیات غیرتمند مسلمان خور ده بلکې زمونږ په شان د زرګونو سړونو بهتره ده چې د الله په دین یې څومره لوی ننګ او غیرت کړی دی. په 2003 کې زمونږ د ملک یو حکمران یو جرنیل مشرف په نوم باندې هغه ونیوله او کافرانو ته حواله کړل په پیسو یې پې خرڅ کړل په پیسو وای یو آزاد انسان په پیسو باندې خرڅول او بیا په یو حربي کافر باندې په پیسو باندې خرڅول دا څومره لوی او بدترین جرم دی د دې دنیا په تاریخ کې څوک مثال نشي پیش کولای. د نبی صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د مدینه په خوا کې درې قبایل اوسېدل د يهودیانو یو ته بنو قریظه وی یو ته بنو قنقاع وی یو ته بنو نذیر وی د بنو قنقاع یو بازارو د يهودیان د پخوانو دنیا په تجارتي منډیانو باندې قابض دي مارکیټونه دی قبضه کړی دي لکه اوس چې په دنیا باندې قابض دي نو په هغه وخت کې په مدینه کې ټول نه لوی بازار دی يهودیانو یو مسلمانه زنانه په حجاب کې ورل څه شی غستل يهودي په هغه پس مسخره وکړه دا غي د حجاب چې کوم پرده او باغی پسې څه شی وټه کو چې څنګه پاتې دا غي مخ کارش او يهوديانو پسې و خاندل ال دې مسلمان ولاړو هغه چې د حالت ولي تورې وښتو دا غي يهودينه دا سر هوا او يهوديان دا ټول چې مسلمانې شهید کو نبی صلی الله علیه وسلم را ولګې دا هغه ټول يهودي محاصره کړو او چون کې بدل خو غستې شمو نو نبی صلی الله علیه وسلم تو فرمایل ویل یا زما دي توري تغاړې کې دې سرونه د نو او کدی تغان نه دین د باندې نه پرې د زی لاړ شو ورک شه دې زر او د غوی زنه نه په وجه باندې نبی صلی الله علیه وسلم غ ټول يهوديان د مدینې نه خبر تور کړو او به چې کله نبی صلی الله علیه وسلم د دنیا نه رخصتې ده نو دا وصیت یې وکړو چې اخرج اليهود من جزيره العرب يهوديان خو الله د مدینې نه ورکړ خبر د تلې دي خو چې په جزيره العرب کې نه یو يهودي پاتې نشي غونو با سيد جی عمر رضی الله عنه چې کله د مسلمانانو خلیفہ شو د الله د پیغمبر په دې وصیت باندې عمل وکړو جزیرۃ العرب دی يهودیانو نه بالکل پاګل حکمرانو مسلمانانو ته د خپل بچو په شان ښکارېدل عافیه صدیقی زمونږ حکمرانانو ته خپل بچی نه ښکارې دا خو قانون دی فقهاو لیکلي دي چې لو ان امرأه صبیت فی المشرق لوجب علی اهل المغرب تخلیصها که مسلمان زنانه په مشرق کې د کافرانو په قید کې راشي کنه او د مشرق مسلمانان د اغه د راخلاصولو نه عاجزي د مغرب په مسلمانانو فرض دي چې د مشرق زنانه آزاد کی فرض دي په مون په شان به فرض دي زه حیران یم د خپل حکمرانانو ته چې اول ورځ د دې ملک او ملت یو بهادر او نر بچي چې هغه د پښتو د پښتنو سره موچت کړی دی او د ټول پاکستانی قوم سره موچت کړی دی سینیټر مشتاق احمد خان که د چا لیډر دسې لیډر وي نو په کار ده چې هغه باندې فخر وکړي برملا پې فخر وکړي چې دا زما لیډر دی او مشر مې دی که چاله الله دسې یو لیډر ورکوه په دسې لیډر باندې فخر په کار دی چې ته په یو ځای کې ښه په نر باندې د هغه نوم یادولی شي او ته کم از کم دا دعا خو کولی شي کنه چې الله زما حشر په قیامت کې داسې انسان سره وکړه داسې دعا خو کولی شي کنه هغه یو زبردسته کوشش وکړه او دا کوشش په نتیجه کې د عافیه صدیقی خور او د مشتاق احمد خان شل کاله پس دغه مظلومی مسلمان خور سره ملاقات وشو او ډیر د ظلم داستان دی دا اورېدو نه دی او نه څوک اورېدلی شي خو اخرنۍ خبره چې دا کړې ده نو هغه دا ده چې ته کله لاړ شي پاکستان ته نو ټول پاکستانی قوم ته به زما طرف نه فریاد وکړي چې تاسو ټول را پاسئ او ما د دې جهنم نه در وباسئ په دې کوم جهنم کې چې زه قید یم د دې قید نه مې در وباسئ او د هغې غریبې مخکني غاښونه یې مات کړي دي د هغې سر زخمي دی حافظه کمزورې شوې ده او شل کاله یو مسلمان زه حیران یم چې دا امریکا په کومه خوله باندې د زنانو د حقوقو نارې وایي دا یورپ په کومه خوله او په کومه ژبه باندې د خواتینو د حقوقو لپاره پاکستان کې تحریکونه برپا کړي او د پاکستان هغه لیډران او هغه امریکا نواز خلک چې هغه د امریکې غلامي خوښه ده هغوی په کومه خوله باندې لګیا دي او دوی وایي چې یاره په پاکستان کې موږ د خواتینو د حقوقو لپاره کارونه کوو دا زنانه نه ده
دا دې امت بچی نه ده او اے مسلمان خلاصہ کې ول انسان نه ده د انسانیت نم بهر کړه او تاسو خو د سارو د حیواناتو د حقوقو لپاره تحریکونه جوړ کړی دی او تنظیمونه هم جوړ کړی دی دا یو حیوانم نه ده او زه د پاکستان د عام مسلمانان نه دي کنه چې چا د هرې پارټۍ سره تعلق دی د هرې پارټۍ سره دا شیزونه نه ټسو که د چا د هرې پارټۍ سره تعلق دی خو د خپل لیډر دا کارکردګي خو لږه وګوره کنه چې زما لیډر د عافیې دپاره څومره اواز پورته کړی دی ای چېرته یو مذمتي بیان یې ورکړی دی چېرته یو مذمتي قرارداد یې پیش کړی دی چېرته د سینیټ او د اسمبلۍ په فلور باندې چېرته د عافیې دپاره خبره کړې ده چېرته په مظاهره کې او جلسه کې یو تقریر کړی دی د خپلو لیډرانو دا کارکردګۍ نه لږې وګورئ مړه که چېرته په دې شل کاله کې یو خبره هم نه ده کړې ته په کومه خوله باندې د دې لیډر دپاره زنده آباد وې او ته په کومه خوله باندې د دې پارټۍ دپاره لګیې او دې د منشور دپاره کار کې داسې لیډرانو سم بایکاټ وکړئ د الله په ذات ته قسم کوم که نه چې زما څومره ذمهواري ده او زه آواز پورته نه کوم نو د قیامت په ورځ باندې به زم دومره مجرم ما څومره چې جنرل مشرف مجرم وګورئ او د کوم انجام سره الله تعالی مخ کو په کوم مرګ باندې مړ شو چې د پاکستان هر مسلمان د دې مرګ نه سل پیر د ورځې پناه غواړي چې الله دې مرګ نه مې وساته د دې مرزونو ته الله تعالی لګولی وو چې هغه چا تخکاره کولې هم نه شو په دې بیمارو کې الله مبتلا کړی وو او چې کله مړ شو په دې قوم کې به د چا دعا هم نه کوله په اسمبلۍ کې به د چا دعا نه کوله داسې ژوند غواړئ تاسو ای د دعا وس خو م کېږي که نه دعا د مسلمان سره دومره مضبوط هتیار دی د دې حکمرانانو خو زموږ تمه نشته تر اوسه پورې چا هغه ګونه کې په دې شل کاله کې یو حکمران او چې راځي د اسلام په نوم د نوټونه غواړي یو وایي زه به د مدینې ریاست جوړوم او بل وایي زه به د مکې ریاست جوړوم او زه به دلته دا وکړم او زه به دلته هغه وکړم اسمان ته به دلته ګیس وخېژوم او روډ به دلته وخېژوم خو چې کله بیا د حکمرانۍ په کرسۍ باندې کښېني نو بیا یې کردار بالکل زیرو وي زموږ اسم نه دي په کار د مسلمانو خور موږ له راولی د ټول قوم سر د شرم نه قسم دی که څوک چا سره مخ لګولی شي د ټولې دنیا مسلمانان راته پیغورونه کوي کافر راته پیغورونه کوي داسې حد ته موږ د خپلو حکمرانانو رسولي وو او د دې لیډرانو حکمرانانو دپاره تاسو بیا هم نارې او زنده آباد او مرد آباد کوئ د الله په ذات ته قسم کوم چې موږ ورې د الله بندګي پرېږې د لیډرانو بندګي کوو لیډر چې کوم کار ته ټیک ووایي موږ دا ټیک دی او چې هغه کوم کار ته ناروا ووایي موږ دا ناروا دی اگر که هغه روا کاري نبی صلی اللہ علیہ وسلم کله چې قرآن د آیت نازل شو چې اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله دی یهودیان خپل مولیان او خپل پیران ارباب جوړ کړي وو ارباب جمع د رب دا یعنی د رب حیثیت او مرتبه ول ور کړي وو نو عبد الله بن سلام رضی اللہ عنہ یهودی مسلمان شو نبی علیہ السلام دوی د الله پیغمبر مو خو ول د رب مرتبه نه ور کړي نبی علیہ السلام ول چې غیبه کم کار ساسو لپاره جایز کتا چې بجایز غنا کنه بم غنا هغه ول او جی وجه کوم کا شیز بدل حرام کا بم حرام گنه کنا ولا حرام بم گنه نبی علیہ السلام دقی طرف ویل کی من خپل لیڈران د رب مرتبه تر رسول دي کوم کار دغه جایز وای من دا جایز دي کوم کار دغه ناروا وای من دا ناروا دي د الله د ربوبیت اقرار ګوره اس په خپل به کو خو په عمل کې نشته د دې لیڈران په بایکاټ وکي د الله نو ویریږي زه ته د الله په ذات قسم کوم ګوره د صالح علیه السلام اوغه چې واغه یو سړی قدار نوم یو سړی اوغه شهید کړي او زخمی کړي وا الله په ټول قوم باندې عذاب راو زه که ټول وته قتل کمنګ مزمت و نه کو د دې خلاف به موږ جلسې هم کو مظاهرې به هم کو پرې دې د سیاست دل څه شی بس هر خبره له سیاست رنگ مو ورکو چې دا سیاست دی دا د غیرت خبره ده دا د ایمان خبره ده دا د عقیدې خبره ده دا د ننګ او د پښتو خبره ده او د قیامت پر ورځ به الله د عافی په باره کې زموږ د ټول قوم نه تپوس کوي ورته یاد ساتئ په صنعا کې یو کسان یو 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 ډله راولګېده یو جماعت و او یو غلام یې مړ کړ عبدالله بن عمر رضی الله عنه عمر رضی الله عنه هغه ټول راونیول او ایسته مړ کړل مردار یې او به قسم وکړو چې زما د الله په ذات باندې قسم وي لو اشترک فیه اهل صنعاء لقتلت کله د الله په ذات مې دې قسم وي کړي ټول صنعاء خلق په دې کې شامل وي ټول مې وجل د صنعاء ټول خلق مې په یو کس باندې وجل جرم هم جنرال مشرف کړی دی الله دې اوس خپل معامله وکړي حکم موږ اواز پورته نه کړو د دې ظلم خلاف د دې ظالمانو حکمرانانو خلاف د الله په ذات ته قسم کوم څومره چې هغه مجرم دی دومره به موږ هم د قیامت پر ورځ باندې مجرمانی وګورئ
او د قیامت پر ورځ الله تاسو کې چې و اذا الموؤوده سئلت باي ذنب قتلت دا پاکستان کې چې د هیومن رائټس د کم تنظیمونه دي او د انساني حقوق کم تنظیمونه دي نو دا صرف د کافرانو د پاره دي چې د عاصیم ملعون د پاره اوازونه کول د عاصیم ملعون د پاره د ګستاخ د پاره د غیر پاره صرف دا تنظیمونه په حرکت کې دا اصل من تاثیر ظالم پشان انسان د پاره په حرکت کې او دا د ملالې یوسف زید لپاره په حرکت کې د عافیه د قوم بچی نه ده اق انساني تحریکونه شو انساني حقوق او تحریکونه تنظیمونه چیرته لاړ دا ټول د يهودو کپنچور تنظیمونه دي د يهودو کپنچور ادارې دي صرف د يهودو تحفظ لپاره جوړې کړې دي مسلمانو تحفظ لپاره کې څه نشته دا ما اوس تاسو مواري دا ګوره دې لپاره په اواز پورته کو او مړ کنو رسم نه دعا خو کولای شي کنه چې الله چا د عافیه د رهایی لپاره کوششونه کړی دی او کوي الله په عمرونو کې په اوازونو کې په کوششونو کې خیر او برکت واچو او الله چې څوک د عافیه چا کافر ته اواله کړی دا چا ملګرتیا کړی دا چا او ته دستخطی کړی دی الله څوک د هغې پر اواز نه پورته کوي الله چاړاګانې کا بده چې عذابونو کې مسلط کوي دا ټول قوم ته عبرت وایل دا خیری خو کولی شي دعا خو کولی شي د هغې د رهایی لپاره مسلمان که بے وسه زما واسطه خو نور هیڅ وس نشته دعا وسم کی که ځان له دعا غواړي نو عافیه خور پکې خامخا یادوه که د شپې په تیاره کې پاسېږي او الله ته فریاد کوي د خپل ضرورت او حاجت دپاره نو عافیه خور پکې خامخا یادوه چې د مسلمان سره ټول نه مضبوط هتیار چې ورسره دی نو هغه دعا ده او خیری دي ګورئ ظالمان په خیرو کې خامخا یاد ساتئ خیرې ورته کوي او دا مظلومه په خپلو دعاګانو کې ضرور یاده ساتئ دعا به ورته کوي انشاءالله څوک وایي زه به په دعا کې یاده ساتم الله رب العالمين للعمل كل توفيق راكي أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار محمد إبراهيم محمدين